د ورور سوال کړی دی او ډیر فائدہ مند سوال دی. هغه دا چې دسې کیدی شي چې یو سړی ظالم فاجر ګناهګار دی ښه ډیر او دی دی ښه خوبونه ویني لکه اوس دی وایي چې ما ته خوب کې جنت راغی ما ته خوب کې ما پیغمبر ولیدو ما صحابه کرام ولیدو دا کیدی شي ګناهګار خو هر انسان له ګناه کیدی شي خو د ده مطلب دی چې یو سړی ښکاره ګناهګار دی ښکاره بېلمازه دی ښکاره نشې تماشې کوي ښکاره فحاشې نه کوي مراد دې هغه کس دی یعنې ده ته ښه خوب راتلی شي. سوال دا دی جواب دا مسله یاده کې اول ښایسته خوب او ښه خوب دا د لیدونکي دپاره زیری دی او حدیث کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم وایي دا حدیث امام بخاری راوړی دی لم یبق من النبوت الا المبشرات نبوت ختم شوی دی یعنی په رسول وسلم باندې د نبوت دروازه هغه بنده شوه خو زیری پاتې دي. صحابه کرام یا رسول الله وما المبشرات مبشرات څه دي؟ الرؤیا الصالحه ښه خوب نیک خوب دا یو زیری دی او په دې باندې نورم دلایل شته. یو حدیث کې دیس راځي امام ابو داود راوړی دی رسول صلی الله علیه وسلم وی چې کله زمانه قیامت ته نږدې شي نو د مؤمن د خوب به دروغجن نه وي و اصدقهم رؤیا اصدقهم حدیثا د ټوټه یاده کړي ځکه چې روان جواب کې به دې ضرورت راځي او رښتینی خوب والا پکې هغه یو دی چې رښتینی خبرې والا دی او چې څومره ته دیندارې څومره دې دینداري ډېره ده دومره به دې خوب ډېر رښتینی. بیا رسول صلی الله علیه وسلم مخکې بیا وضاحت کړی چې خوب دا په درې قسمه دی. یو هغه ښه خوب چې د الله د طرف نه زیری دی، دویم هغه خوب چې د شیطان د طرف نه چې سړی په غم کې ورواچوي، والرؤيا من الشيء يحدث به الانسان نفسه او اغه سب خوب کلیدل چې سړی سوچ بیرو کی پزړه کې واړی راواړی. نو درې قسمه خوب دی، یو ښه خوب د الله طرف نه، یو د شیطان د طرف نه، یو حدیث النفس چې تاسو باندې کې سوچ کې هغه سړی تراسي. دا اس یو مقدمه فائدې لپاره چې د مؤمن لپاره ښه خوب د زیری اوس ضرور دی. مسئلې ته راځو چې یو فاسق فاجر موږ به کې کافر هم ورواچو، یو فاسق یو فاجر یا یو کافر رښتینی خوب لیدی شي او کنه؟ نو جواب درې چې او لیدی شي کله نه کله. زه به د مثال درکم دلیل چې او لیدی شي. د مصر بچا چې د یوسف علیه السلام په زمانه کې هغه چا خوب لیدلی و چې خواري غواګانې دي او سربي دي او هغه بهته سه واقعه معلومه ده. یوسف علیه السلام بهې د هغې تعبیر راویستو، هغه مسلمان نه و، هغه باچا مسلمان خو نه و، او دا خوب یې څه و؟ دروغو کې رښتینه خوب یې رښتینه. دلګې چې دا کړنګ مزه ورکوي ښه. نو الله یې بیا دې ته دا خوب ولیکي، دا یو سوال دی. یعنې سړی خو د الله دشمن دی، الله سره دشمني کوي، نو ده ته ولې دا ښه خوب راځي؟ د هغې ډېرې وجې کیدای شي. یوه کیدای شي د ده دپاره پکې یره وي، یره ورکول مقصد یې چې نور د دې بېدینۍ نه بند شه. کیدای شي د ده دپاره پکې زیری چې نږدې وخت کې به الله دله هدایت ورکوي، او یا د الله د رانیوو یو طریقې. الله اکبر، الله دې موږ ساتي. کله د الله د رانیوو طریقه دی چې سړی ښه بېدینه دی، خوبونه ورته ښه راځي، دی په دې خوبونو دوکه شوی دی چې ماته چې دا ښه خوبونه راځي مانا ده چې زه په نیکه لار یم، نو ښه په دې ګناهونو او کفر کې ورننوځي چې ښه تبه وبرباد شي. او یا د بل چا دپاره به یې لیدلی، یعنی خوب خو ده ولیدو، زیری پکې د بل یو نیکمله سړي دپاره دی. لکه یو سړی بېدینه دی، ښه بېدینه دی، او ما خپل پلار خوب کې ولیدو او هغه دا کوله او هغه داسې کوله او ښه ښایسته خوب یې خو د پلار دپاره وي ولیدو، د
خوای کی زیر د چا د پاره دی د پلار د پاره دی نو ولی دو بی دینه زیر په کې د بل چا د پاره دی دا سلور پنځه وجې کې دی شي چې د چې خوب ویني خو او د کله نه کله نو یا خو د دې لپاره پکې یره ده یا زیر د هدایت دی یا دا چې الله یې رانیسي په دې طریقې سره او یا دا چې د بل چا د پاره پکې زیر دی ورسېدی که نه نو اوس دا فایده یاده کوي چې مسله د ټوله یاد یي خلک درې قسمه دي د خوبونو په باب کې خلک درې قسمه دي اولنی پیغمبران د پیغمبرانو هر خوب رښتینی دی کې دروغ نشتی اولنی قسم خلک څوک دي پیغمبران دي او د پیغمبرانو هر خوب رښتینی دی کې دروغ نشتی دویم قسم دي نیکان خلک ښه نیکان خلک چې د انبیاو په نقشه قدم روان دي نو د دوی اکثر خوبونه رښتیا وي اکثر خوبونه هغه رښتیا کله نا کله داسې خوب هم ویني چې تعبیر یې نه وي د دوی نه علاوه چې بیا کم دي نو هغوی ته ښه خوب هم راتلی شي او هغوی ته اسې بې فایدې خوب هم راتلی شي او هغه په درې قسمه یو هغه سړی دی چې هغه منځنی دی یعنی نه ډېر دینداره دی نه ډېر بې دینه دی خلطو عملا صالحا و آخر سیئا لکه قرآن کی جلاله وی خواه عمل و بد عمل گڑ وٹ کرده نو دتا دده و باره که منگ داوی چه دتا خواه خوبونه مرات لیش دتا گڑ وٹو مرات لیش زکر چه التره ده دینداریم دیره نده دویم آغا ده چه مسلمان ده خواه گنانگار ده نو دده اکثر خوبونه بی معنی دی یا ده شیطان ده طرف نه او کی دیشی چې د ښه خوب ویني کی دیشی دریم قسم خلک کافران دي چې بالکل الله نه مني دوی چې ته شاز و نادر کی دیشی ښه خوب ویني یا رښتینی خوب او په یې کې هم د الله حکمتونه وي ونه رسېدی په مسله او دلیل په دې ټولو خبرو څه دی چې ما دومره اوږده خبره وکړه دکه حدیث چې ما اوس لږ ساعته مخکې ذکر کړو و اصدقهم رؤیا اصدقهم حدیثا څومره چې یو سړی رښتینی وي دیندار وي دومره به خوب رښتینی وي نو بی دینو خلکو ته رښتینی خوب راتلی شي خو کله نا کله ولی الله دې بی دینو خلکو ته رښتینی خوب ښیي د هغې وجې ما د سوال د جواب په اوله کې ذکر کړي والله اعلم یو فایده ته ذکر کوم دا ډېره اهمه خبره ده زموږ ټولو لپاره زما لپاره هم ستاسو لپاره علما وایي الرؤیا تسر ولا تغر ښه خوب انسان لره خوشحالی خو په دوکه کې نه اچوي پوه شوئ که نه څه مطلب شو ما بې څوک پوه بارک الله فیک خوشحاله شه خو ډډه ورته مه وه لکه اوس یو سړی خوب ولیدو چې دی تلی دی او طواف کوي او کعبې سره ولاړ دی مونځ کوي بس خبره ختمه شوه اوس ځان لیو بلډینګ ودروه او له پاسې په ولیکه پلانې حضرت خلک به دې مخواله ځي راځي او دم درود او تجارت هم شروع شو ولې ځکه چې سړي خوب لیدلی چې دی لمونځ حرام کې کوي خوب مؤمن لره خوشحالۍ خو دوکه کې نه اچوي او ځکه د امام احمد بن حنبل رحمه الله باره کې راځي چې هغه پسې یو عالم ورغی ابراهیم الحمیدي دا ډېر نیک عمله سړی و و ته وی زما مور ستا باره کې خوب لیدلی امام احمد ته یې هغه وایي څه خوب لیدلی وایي دیسي لیدلی دیسي لیدلی او ته په جنت کې نو دا خوب کې هغه دروغجن خو نه دی پخپله دا سړی هم نیک عمله دی مور یې هم دینداره ښځه ده او امام احمد بن حنبل باندې زمونږ ګمان دغه دی چې انشاءالله هغه څه دی جنتي دی ورته وی امام احمد ورته وی وروره دلته یو کس و سهل بن سلامه نوم یې و او دغه خواله به خلک دقه شهرت وي چا به ورته ما په جنت کې لیدلی چا به ورته ما لیدلی چې د حوض کوثر اوبس کې چا به ورته ما په جومات کې لیدلی چا به ورته څه وي چا به ورته څه وي وي اخري انجام یې دا شو چې هغه دغه دی اوس د خلکو ویني تویي لوی قاتل ته جوړ شوی دی دغه دینداري چې لږه ډېره یې کوله د هغې نه هم لاړ ولې لاړ دې خوبونو دوکه کوو دې خوبونو دوکه کو اوس داسې هم کېدای شي چې یو مؤمن پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خوب کې ویني خو په هغه صورت چې کوم باندې هغه و هغه ورته معلومي کېدای شي
وسا سمت چې پیغمبر د خوب کې ورېدو بس کیسه ختمه شوه. یا جنت د خوب کې ورېدو، یا یو عالم د خوب کې ورېدو، یا یو بل دسې زیرې. نو خلاصه د خبرې دا ده چې خوبونه مؤمن لره خوشحالۍ خو دوکه کوي نه. هر وخت هر وخت دا یاد که د کم وخته پورې سړی وي، کم وخته پورې د مرګه پورې ځان خپلې دینداری ته د کمی نسبت کوه. نو دی چې هر وخت به کوشش کوي د ډېرولو، د دینداری د ډېرولو، بل دا چې دوکه کېږي به نه. چې کله ځان ته او چې کله دې ځان ته په دې نظر وکتو چې زه څوک یم، نو دا لږه ډېره دینداری به دنم ختمه شي او یو بله لار به روان شي. الله زموږ د ټولو ایمانونو حفاظت وکړي.